زمونږ د علاقې یو ډېر لوی عالم دی، هغه یو زمانه کې خپل یو واقعه لیکلې ده چې تللی وم بیت المقدس ته. اوس خو دا بیت المقدس د یهودو په قبضه کې دی، یهودیانو سره دی، دا څومره د مسلمان دپاره بېغیرتي ده. د مسلمان جومات او د مسلمان کور او د پیغمبرانو خاوره او ځمکه دا نن د مسلمان نه په زور یهودیانو نیولي دي او د هغې په قبضه کې دي. هغې غواړي مسلمان پکې مونځ کولی شي او که نه غواړي نشي کولی. دا غټه بېغیرتي ده د مسلمان. وی چې زه بیت المقدس دی ښار ته ورسېدم لاړم، نو ما د جومات سره خوا کې یو اوټل کې کمره ونیوله او په دې خیال باندې چې دې جومات ته نږدې ما او زه په دې جومات کې مونځ کوم په اسانه ولا راځم او بیا په لومبي صف کې زه په دې کې مونځ وکم. لکه اوس هم بیت الله ته د خدای پاک مونږ تاسو بوتلی کې چې څوک هم ځي د هغه کوشش دی چې لنډ نه لنډ ځای بېله وشي، چې ده ته عبادت اسانی. د جومات سره نږدې اوټل کې مې کمره ونیوله، د شپې ور ورسېدم او سحر مانځله مې نیت وکړ چې زه به د بیت المقدس جومات ته ځمه او په هغې کې به زه مونځ کوم او وختي به ځم چې په لومبي صف کې ودرېږم او په هغې کې مونځ وکړم. وایي چې سهار به وختي پاسمه چې زه په لومبي صف کې امام پسې ودرېږم او پوره ثواب حاصل کړم. پېشمني وختي پاسېدم چې جومات ته رالم د جومات دروازې بندې دي. وایي زړه کې خو خوشحاله شوم چې زه شکر دی داسې وخت کې رالم چې دروازې لا بندې دي او دروازې به اوس کولاویږي، نو چې کولاو شي نو هجوم ګڼه خو به وي، خو زه به لومبي صف ته ځان رسوم. وخت تیر شو، سبا راوخت، رڼا رو ورو لګېده، څوک نشته. په دې دروازو تاویږم، یو دروازې لزا بلې لزا بلې لزا، څوک نشته. چاره مې تپوس وکړو د جومات کې مونځ کېږي که څنګه، څوک نه راځي. وایي چې لږ صبر وکړه، اوس به امام صاحب راشي. وایي چې دې کې یو ګاډی راغی، غټ موټر، او د دې جومات سره خوا کې د ګاډو د ودرولو هغه پارکینګ کې کوم ځای ګاډی ودرېږي، هغه ځای کې خپل ګاډی ودرو. یو سړی ترې راکوش، هغې سړي په لاس کې سګرټ نیولی دی راکوزېدو سره، او سر سر تور پتلون کې، او هغې سره هغه خپل بنین منین اچولی دی، او دلته کې ټیه ویزانده کړې ده، او سګرټ سکي راکوشو، او صاحبه بالکل نه ګیره شته نه برید شته، پټکې خو څه کوې چې سر یې سر تور دی. راکوس شو، داسې ما ته یې کوس پاس وکتل او چابیان یې د جیب نه راوستلې او د جومات دروازه یې کولاو کړه. وایي زه ډېر زیات خپه شوم چې الله دا د دې جومات خادم دی. ما چې خادم به نو دی، خادم دی، خدمت یې کوي، نو کم از کم د بیت المقدس د جومات خادم لغو پکار دی چې جامع خو یې د کمیز پرتوک وې، ګیره خو یې وې ده چې پټکې نه وې، ټوپۍ خو یې په سر وې. نو نه پټکې او ټوپۍ او ګیره او برید ټول خرایلی او په پتلون کې دی، او بیا سګرټ سکي، او یې جومات ته چې ننوتو مې سګرټ په لاس کې دی لوخړه ته وباسي. ډېر زیات خپه شوم او پریشانه شوم. خو چې دی کله جومات ته ننوت او ورداخل شو، زم ورپسې ورلم، د جومات د حال دروازه یې کولاو کړه. نو دا صاحب ورغی د لوډ سپیکر الماری لی ټک ورکړه او بانګ یې شروع کړ. او ما خو وایي چې دا د جومات څوکیدار دی، دا خادم دی، دا بابا خو مؤذن دی، بانګي دی. او ګوره بانګ او د بیت المقدس د جومات بانګ کوونکي ته وګوره، مؤذن ته وګوره، د شکل ته وګوره، د لباس ته وګوره، او ته یقین وکوي سګرټ یې په لاس کې و. یو ځل به وي الله اکبر، نو د سګرټ نه به کش وویستو، نو بیا به وي الله اکبر، نو سګرټ نه به بیا کش وویستو. هسې م عرب چې بانګ وایي ډېر په قلال قلال په اطمینان باندې وایي، لا غوږونو پورې ګوتې نیولې الله اکبر ووایي، لاسونه ښکته کړي، نو بیا په قلال وایي الله اکبر. نو یو به د سګرټ نه کش راښکه او بل به الله اکبر وایي، اشهد ان لا اله الا الله، او سګرټ نه به کش راخته. وی بانګم ختم شو، سګرټ هم ختم شو، او بیا صاحب د سګرټ هغه ټوټه را واغشته. نو دا
دا سیگرٹو دا لوخی وی کنا اچھا اگر بورا پکی غرزائی دا جماعت کی زیب از اپراتون آگے پاگے کی خود وی دا سی جلارا لرالا چھ پروردگارا دا اگر بیت المقدس چھ حضرت ابراہیم علیہ السلام او حضرت اسحاق علیہ السلام پا شریکہ جوڑ کرے دے دا اگر بیت المقدس چھ حضرت سلیمان علیہ السلام پا پیریانو جوڑ کرے دے دا اگر بیت المقدس چھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم معراج تا نو پا دی جماعت بیت المقدس کی نبی علیہ السلام طول و پیغمبران تا دو رکات منس کردی آغا جماعت تا پیغمبران و جماعت لکا چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی پا براق دا سورو ما نو چی دا بیت المقدس جماعت تورا سیدم نو جبریل علیہ السلام اگا براق پڑی واقشتا وی ما تاوی چی رازا وی ما چی دا با کم دے ادرو وی ما تاوی چی دا زا اغز با ادروم چی پیغمبران براتلل پا ساروو بانده وغی با کم دی اخپل ساروی ادرو نوی دا جماعت سر یو غط تیگا پرتاوا لویا نو جبریل علیہ السلام پا کدا قچ گوتاو مندلا اغی که سوریو خو پا خورا بند شویو دیل زمانی سوریو پا خورا بندو نو جبریل علیہ السلام پا که پا دی گوتا زور ور که اغا خورا تیو استلا نو پا اغا سوری که دا براق اغا پڑی وردن نکو اغی پور اغا براقو تلو وی ما تاوی چه دا اغا تیگ دو دا اغا سوری ده چه پیغمبران با پا اسون و پوخان و رالل دل تا بی ساروی و درولو پا دی سول پوری پا دی پلی با تلو ساروی بی دل تا تلو دا سی جو ما اوی چه وردن نشم نبی علیه السلام فرمایی نوی دیکی فورا بانگو شو اوی بیا زو جبریل علیه السلام دا مطولی من پلو میصف که و درولم وی ورسلون بی صفتی ورلوان دیکلم وی دا پا اغا صف کیو دریدم وی اقامت شوروش وی ماوی جدا بسوکینو دل بای منز بکی دا دی جماعت بسوک امامینو ابا مخکی کیگی وی ما تا جبریل علیہ السلام چی اقامت لاشو چی ور مخکشو می چدا خو بسوکی وی چدا خلق ستا پی انتدار ولان وی ور مخکشو پا موسلاو دریدم دور کات منز می ورطاو کجی سلام میو گردو تا پوست میو گو جبریل علیہ السلام را نت پخبره تا پوست که دا خلق که دا دوم را لوی حجوم و دل و لال دا دی او پی جندل می چه نما خو نپی جندل وی دا دا آدم علیہ السلام نتر عیسی علیہ السلام پورت کم و بیش یو لک سریری زر پیغمبرانو چه تاور تر امامت ایده منزو تولو وی الحمدلله نو پیغمبر علیہ السلام تا پا دغ جماعت که دا امام الانبیاء لقب ملوش دا تولو پیغمبرانو امام المرسلین دا ټولو رسولانو امام اغا جماعت چه دریم نمبر کری لنبی جماعت دا بیت الله خواک مسجد حرام دی دا مکه مکرمی جماعت دویم دا مدینه منوری دا پیغمبر علیہ السلام جماعت او ورپسی پا دریم نمبر کے بیت المقدس دی دریم نمبر کری دی دا منز اجر او سوال نبی علیہ السلام فرمائی وی یو جماعت لبم سفر نکوه دکا دا طول جماعتونو لخو خلق منزل دی پا منز که برابر دی سفر دا چه سالی دان سر بستره والی یا دان سر بیگ والی او پلان کی جماعت تا دم ال تا منز کو ما دا سی بنا که سفر بنا که صرف دریو جماعتونو لبا سفر که یو دا نبی علیہ السلام دا مدینه منوری جماعت یو دا بیت الله جماعت یو دا بیت المقدس دا سواب دا نورو نزیاد دی او نور که یو سالی وی چی دیده نزد زمان او اسلام آباد کی جماعت کی منز کم لاہور کی جماعت کی منز کم پینده کی جماعت کی منز کم نو دا سفر والا مکوا بس خپل کلی کې لوی جماعت ګوره چې کم کې جمع زیات ای او بس هغې کې خپل مونځ دې کوه یا د خپل محلي جماعت کې مونځ کوه نور ټول په ثواب کې برابر نو خبره مې دې پورې کوله چې هغه جماعت ته او دا د هغې بانګ او دې سیګرټ ته ګوره او امام دا مؤذن ته ګوره وی اوس ډېر خپه یم کېناستم سنت مې وکړل چې امام صاحب به راځي مقتدیان خو یو هم نشته وی دے که غر غروشو گاڑیو درے دا او یو سالی تی کسیو او اجومات ترانه نواد چه میغت او قتل نو اغم پا پتلون که دے او اغم داغا نیکر دے کسی شیر دا بنین دے کسی ریغی چولی تای مخ که ویزان دے داغم نپت کشتا نیٹو پیشتا سر خریلی دے گیر برید دوار خریلی او طول لباس دا انگریزان زخدا خود انگریز لباس تیم من تشبه بی قوم فهو من هم نبی علیہ السلام فرمایی چا چه زان چا سر برابر کده دا غیر للی ندی رس که چا زان دا انگریزان و سر پشکل و پلباس که برابر کده دا غوی در للی ندی او که زان چا دا یهود و سر پشکل و پلباس که برابر کده دا غوی نشو
او کزان چا دا پیغمبر علیہ السلام و دا صحابو سر پشکل و پجامہ برابر کداغوی نشو ادھے قصو پتہ اس نے لگی خان نو تو خلق ویدا شیخ تے ہو پٹکے پس سر دے اگدے جامے ہو خلق کم خوالال دا کم خوالال دا دے شیخے ہو دا دے اگدو جامو اور دے پٹکی پتہ با دا قیامت پر از دا نبی علیہ السلام صف کے در تلگی دل دا خلق شیخانو پوری خان دی گرہ پریخی دا شیخ مخ کچھ و شیخ رستو شا اور دا گرہ دا گرہ دا خول شکل دا دے گرہ پتہ اور دا دے پر تک کمیس پتہ دا چکل دا قیامت روزو لگی و سفونہ برابر شی او یو خواد یهودیانو سپونه چه و بل خواد پیرنگیانو سپونه چه و بل خواد رسول الله مبارک صف شی نو بیا با آغا وقتی پتاو لگی دا خلق با بیا آغا وقتی افسوسو که گوت بانچکونه باو لگی اوهو دا منگ پسو من خود شیخانو پوری خندل دا دا گیر خود حضور پاک پشانته وا دا غدی و سر خواکی ادره دا دا سر دا خود نبی علیه السلام پشانته وا دا دا پتکه دا جامع دا دا ناستا دا دا ولالا دا دا خبره دا خود نبی علیه السلام پشانته وا گراغ دا غی سر سب که ولال ده زما خو پتلون یو خود ضرورت تپاره لکه بعضی ملازمینو باندې لازم کړي یو دا چې د ډول لپاره پتلونه چي دا خو زما پتلون دی او ما خو صاحب ټای مخ کې ودان لکړي وا ما خو د انګريز سره ځان برابر کړو مټه به ونی سي چې هغه کلینټن سره بوش سره ودرېګا هغه يهود او عیسایانو سره په سب کې ودرېګا الله دې داغي د سبونو نو صاحب دی دنیا کې څه پته نه لګي دا چې د قیامت میدان ولې ګلته بیا پته ولګي وی سی بغم سر طور سر دی گیر بریت نیشتا را کس شو وی چراغ جماعت تلانه نو توی اغسر هم سیگرت مخلاص کرد ایمه چه داما مختدی بینو راغ امام بلا روز تو رازی وی چه سنگ دی رو رسیده اغا مسلی تا ورمخ کشو دقا پک امام دقا امام یو موزن شو یو زشون قدره کسم دا سار جمعه او امام سره د مصلی په خوا کې د سیګریټ او غبل لوخه پروتو او د ټولو صفونو مخ کې د سیګریټ لوخه پروت دی د هر یو قالین مخ کې د سیګریټ لوخه پروت دی و امام هغه سیګریټ له کشور ک او سیګریټ راواغشت او هغه په هغه لوخه کې کې خوده او یج الله اکبر جمع مکله پدرې کسا ډیر پریشان هم خپم چې بار تر وته موټل تلالمه ابیره را لراغ ناشته را لراغ وی مانا اغا بیره تپوس کهی دو تل اغا خادم که رو را تپوس تنکم تو یهودی خونه وی ما و تاوی کوسو تایم چه نه نیم اخو خبر اغلازه جوا وی ما جه تا پسو پی جندم چه یهودی ما تا پسو پی جندم وی ما تا تپوسو که جه تسو که وی جه ده مسلمانیم اغا بیره وی جه ده مسلمانیم وی ما و تاوی چه خطا زه پسو پی جندم چه یهودیم وی ما تاوی چه دا یهودم غطه غطه گیری دیو پتکیه والی دیو استام گیره دیو پتکیه دیو والی دیو زکر دا مارا باندی گمان دا یهودی را وی ماوی انا لله و انا الیه راجعون ننچه دا کم مسلمان پسر پتکیه دی اگه تا خلق یهودی وی دا کم مسلمان چنن دا پیغمبر سنت گیره دا اگه تا خلق یهودی وی راش خپی و باسر دی خارنا هر کلچی دا نبی علیہ السلام پوشنگوی دا دا خار دا مسلمان دا لاستت لو والا دا او پدې د کافر او قبضرات له وانه یقینا سوکاله وشو د دغه واقع نه پس چې راغلل په يهود قبضه په وکړه مسلمان تباک وینیول او هغه سي مسلمان سره وکړل چې نن تاریخ تر نن پورې نه دی معاف کړي نن پورې خلق یا الله د فلسطین د مسلمان سره امداد وکړي وای کنه وای لیکن رب العالمین هغه حالت ته ګوري چې دې سره امداد وکړي دی پرده ماست چه تقول هو القادر على ان يبعث عليكم عذابا من فوقكم نام دا بران عذاب دی پدا سره وی پا گوله بانده اولی او من تحت ارجو لیکم یاد لان دینا بدر بانده عذاب را ولم زبکت بدا شلوم خودن نکوم بم پکی او یلبسکم شیعن دلی دلی بدن جوله کن دا فلان که دلا ویوزیق بعضکم بأس بعضوین پا یو بل بموهم نگور مسلمان پا یو بل نوالی کی انظر کیف نصرف الآیات لقوم یفقهون اے پیغمبر نظرو کا دا سنگ اخکل دا قدرت نخے او خپل دلائل پویش کم او چی سو خپوی خوشی پی کن پوی خود والی کن اغا قوم اللہ را نیولی دی ترنن پوری ماف ندے او اسم چی تا پا اخبار کے تا سورا دا غی خلق و فوٹوانو گورے پا اخباراتو کی بتا سوی نے چی فلسطین والا لگیا دی او پا اسرائیل و گزار کئی او پا کانی پی غزار کئی او پا لندو پی غزار کئی دا سے دکھیں پا دیکھیں پا دیکھ اخباراتو کے رازی
نو غواري اوسم کتا سو وتاو قتل نو دا اغي خزه زنانه اوسم پتلونو نو کی گرزي مچي قوم بيام توبه نماسي الله بيسي ماف سليقوي سكي خزه اوسم پتلون کی گرزي فلسطينيانو دا خزه اوسم لپټي نشتا دا خزه اوسم بورقي نشتا دا خزه اوسم قميص نشتا زنانه اوسم پتلونو نو کی گرزي دا الله وني ولكنا دا خو یو قیدر بعضی خلق دا سوال کئی یرا دا مسلمان اللہ و یو کافر نوی داول نو دا چاچ زوی بل چا سر پا جنگ شی نو اخیار پلار دا دی چی خپل زوی باوی یو کپردی باوی خپل باوی پردی خلق نوی خلق خپل زوی دا بور کئی تروانی ولی کئی دا اخیار پلار چی پردی دی و خدا تاری نورم جگڑا جو رد خپل وحا اقل بزدکی ادب بزدکی بیا بروانی نکئی نو دا مسلمان دا اللہ خپل بنده دی دا کافر خو پردی دی دا اللہ بنده دی خو خپل خود اللہ نری کنه پردی دی نو اللہ دی خپل لسدا ورکی او دیگه تا برابر کم تو روانه کی تا خو پا پیغمبر ایمان شتا دا غشان شکل ولی نجوله تا خو پا اللہ ایمان شتا دا اللہ دشمنی ولی که تا خو پا قرآن ایمان شتا دا قرآن سر بغض ولی که دا قرآن حکومه ولی نمانی دا اغا خو نا اللہ منی نرسول منی که اللہ منی رسول نمانی که رسول منی اللہ نمانی قرآن نمانی اخو گرد ور خلق دی اغی زر خو با خیرت که راکاگم دا اغوی خو قبر و خیرت جهنم دی تو ولی داسه که نو فلسطین دا کم وقت نرانی ولی شوی تغنن پوری ولی رب العالمین صدا ورقی لا ما فیلک